السلام علیکم ویورز، زم ساسورور انجینئر خان حسن خان، امید لرم چې جوړ روغ او صحت مند به یاست. د نن په حواله سره چې کوم زموږ ټاپک دی هغه د بړچ په حواله سره دی، چې بړچان څوک دی، یعنی بړچ څوک دی. که په عام سطح د دوی په تاریخ وګرځي، خو دوی ډېر توریالي بریالي او شاغلي دي. چې بړچ دی هغه ډېر طاقتور او هنرمند قوم دی. دوی راواخی چې د پښتانه په هر سیمه کې دوی پراته دي، خو چونکه بلیچ قوم چې دی د هغه شجره به تی تازه در وښیم چې هغه څوک دی، له کومه ځای څخه تعلق لري، اصل د دوی نسب شجره له کومه ځای څخه شروع ده. د بلیچانو بلیچ چې دی هغه هم د شرقبون بابا، یعنی د شرافالدین زوی دی، چې دغه رقم دا د شرانی ورور او د میانه ورور، دغسې نور چې ما در وښول د هغه 15 ورونه دي. په هغو دوی کې بړچ هم د دوی ورور دی، یعنی د شرقبون د شرافالدین بابا زوی دی. نو دا د دغه شجره دغه ده چې د بړچ دوه زامن دي، چې هغه اوتغ دی، دویم چې دی هغه حسین دی. د دوغه دوه زامن دي، او بیا د دوغو بیا ځان ځان ته زامن دي. هغه به زه تاسو ته وښیم چې هغه څوک دي. د اوتغ زامن چې دي داودزي دي، چوپانزي دي، ملیزي دي، بدلزي دي، شیخ ثابت دي، شکرزي دي. دا د اوتغ زامن دي. او د حسین زامن چې کوم دي، هغه دغه دي مردانه دي، مبارکزي دي، بشیازي دي، زکوزي دي، او مندوزی دی. دغه زامون د حسین دی. د نور زامون چې هغه د اوتغ دی، د دغه دا اوسېدونکي د کوم ځای دی، اصل د دوی ایریا کوم ځای ده. دا خو اصل ورته ته که وښیه چې په کوټه کې هم ډېر پراته دي، داسې نور ځایونه هم پراته دي، خو د دوی اصل ځای به تاسو در وښیم چې هغه د بلیچ چې دی هغه اکثر د شوراوک کې پراته دي، یعنی د شوراوک علاقه چې ده هغه د بړچانو ده، هلته دوی پراته دي. هلته د بړچ پر یوه سایډ باندې دورانی دي، په دویم سایډ باندې چې دي هغه بلوچان دي، یعنی لمر خاته ته یې د خواجه عمران غرونه دي، او په قبله باندې صحرا ده، یعنی اوارګا ده. د یوه لوري څخه چې دی هغه چش د سیندونه، یعنی دریابونه سته. هغه د حوالې د کتاب څخه چې دا علاقه له ډېره مخکې څخه ودانه وه، یعنې دا علاقه له ډېره مخکې څخه وه، په دغه علاقه کې چې دی هغه بړچان له ډېره وخت څخه د دوی علاقه دغه ده. دوی دالته پراته دي، او د دغو ایریا تقریبا چې 6 میله د دوی دا شاوخوا ایریا پرته ده. مشهوره نواب خان او د 1855 کې د جنگ آزادۍ میړه جنرال بخت خان، دا دواړه د بلیچ قبیلو سره تعلق لري. ما ته اجازه راکړئ. د الله په امان.